پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه چې کوم دی موږ او تاسو ته دا تعلیم را کړی دی چې خپل وعده سر ته ورسوي او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپل وعده سر ته داسې رسول د عزتمندو چې دا غي مثال په دنیا کې نه پیدا کیږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره یو کس وعده کوي، هغه کس ورته وایي سبا په دې ټیم باندې کم دی ته پلان کې ځای ته حاضرېږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي ټیک ده زه به ستا انتظار کوم. دغه کس چې کله لاړ شي نو دغه کس نه دا خبره هیره شي چې ما د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره وعده کړې ده. یو ورځ پکې تیر شي، دویمه پکې تیر شي، درېیمه ورځ په دې ته ورپه یاد شي چې ما خو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره وعده کړې ده چې زه به فلان کې ټیم نه ځان رسوم. دی چې په منډه باندې راشي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هلته کې موجود وي. دا عزتمندو دا واقعه د هغه وخت ده چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته نبوت نه دی میلاو شوی. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په هغه ځای کې 3 ورځې مسلسل دغه کس انتظار کړی دی، 3 ورځې. او بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه ته دا تعلیم ورکوي چې ګوره وعده داسې پوره کولی شي، خپل وعده داسې پوره کوه. نو عزتمند ورونو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مونږ ته بار بار چې کوم دی دا تلقین راکلی دی چې تاسو خپل وعده چې کوم دی سر ته ورسوئ. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او صحابه کرامو چې څنګه وعده سر ته رسولي دي د هغې مثال نه پیدا کیږي.